له 450 کلونو وروسته انسانان یو ځل بیا سپوږمۍ ته لاړل. 4 3 2 1 booster ignition and lift off. The crew of Artemis II now bound for the moon. Humanity's next great voyage begins. دا له 1922 کال وروسته لومړی ځل دی چې انسانان سپوږمۍ ته خیږي او د دې سفر هدف دا دی چې انسانان په سپوږمۍ کې د ځان لپاره یوه دایمي اډه جوړه کړي. او پوهیږئ دا په فضايي برخه کې دومره مهم ماموریت دی چې له دې مخکې هیڅکله نه دی ترسره شوی. له همدې ماموریت سره به دا معلومه شي چې انسانان په فضا کې څومره پرمختګ کولی شي او حتی مریخ ته د رسیدو احتمال هم له دې سفر سره تړلی دی. دا 4 ستورمزلي په داسې یو راکټ کې فضا ته روان شول چې د ناسا په تاریخ کې تر دې قوي راکټ نه و جوړ شوی. خو دلته څو مهمې پوښتنې را پیدا کېږي چې ولې له 450 کلونو وروسته اوس یو ځل بیا سپوږمۍ ته انسانان لیږل کېږي. د دې میشن اصلي هدف څه دی او یوه عمومي پوښتنه دا هم ده چې دا راکټ څنګه تر سپوږمۍ رسیږي او بیرته څنګه ځمکې ته را رسیږي. راځئ نن په دې ویډیو کې په دې سربیره ځینو نورو مهمو پوښتنو ته هم ځوابونه پیدا کړو. په 1922 کال کې انسانانو په اول ځل د سپوږمۍ په سطحه باندې قدم کېښود. ناسا هغه وخت د سپوږمۍ سفر ته د اپولو 11 نوم ورکړی و. له هغې وروسته ناسا سپوږمۍ ته د انسانانو د لیږلو پروسه بنده کړله او دا په دې خاطر چې سپوږمۍ ته سفر ډیر زیات مصرف غوښته او د هغه وخت په حساب په یو سفر باندې تقریبا 450 میلیونه ډالر مصرف راتله. دویمه وجه دا و چې د ناسا نړیوال ادارې په فضا کې د دغه نصب شوي فضایي سټیشن باندې خپل تمرکز زیات کړ. همدارنګه ډیره توجه د راکټونو قوي کولو او فضایي تحقیقاتو ته واوښتله. خو په 2018 کال کې نړیوالو فضایي ساینسپوهانو یو ځل بیا سپوږمۍ ته د تګ تابیا ونیوله او دا ځل هدف یوازې د سپوږمۍ په سطحه باندې قدم ایښودل نه و بلکې په سپوږمۍ کې د انسانانو پاتې کېدل هم یو مهم هدف و. له 2018 کال نه تر 2022 کال پورې په همدې پلان باندې کار وشو او بالاخره په 2022 کال کې ناسا د آرټمیس 1 میشن په بریالیتوب سره بشپړ کړ او په دې ماموریت کې یو تش راکټ چې انسانان پکې نه و ځای په ځای شوي سپوږمۍ ته ولېږل شو. له سپوږمۍ یې دوره ووهله او بیرته ځمکې ته راستون شو. دا د دې ثبوت و چې یو راکټ کولی شي د سپوږمۍ شاوخوا دوره ووهي او حتی لرې ساحو پورې هم ځان ورسوي او بیرته ځمکې ته راستون شي. همدې میشن ناسا ته دا ډاډ هم ورکړ چې په راتلونکو کلونو کې ځان دې ته آماده کړي تر څو په همدې راکټونو کې انسانانو هم سپوږمۍ ته ورسوي او بیرته یې ځمکې ته راورسوي. ناسا دا پلان ونیو چې په 2026 کال کې به انسانان سپوږمۍ ته لیږي خو د سپوږمۍ په سطحه به قدم نه ږدي. دا به یوازې د 10 ورځو میشن او هدف به یوازې دا وي چې له سپوږمۍ ګر چاپیره یا له سپوږمۍ لرې ساحو ته هم د انسانانو سفر ممکن کړي. یعنی دوی دا تجربه کوي چې که انسانان له سپوږمۍ ګر چاپیره څه وخت تیر کړي نو ژوندي پاتې کیدی شي او که نه. اکسیجن، اوبه او موسم د انسان لپاره څومره مساعد دي. همدارنګه د سپوږمۍ نه د ځمکې سره د کمیونیکیشن او خبرو اترو امکانات څومره دی او تر ټولو مهمه دا چې دا سفر به انسانانو ته د مریخ د سفر لاره هم وروښیي چې په کومه لار مریخ ته رسیدلی شي. خو بالاخره د 2026 کال د اپریل لومړۍ نیټه راورسېدله او 4 ستورمزلي د دې سفر لپاره آماده شول. ریډ وایسمن به د دې ماموریت قومندان وي. ویکټور ګلوور د دې ماموریت پیلوټ دی. کریسټینا کوچ او جیرمن هینسن د دې میشن سپیشلیستان دي. په دې کې خاصه خبره دا وه چې دا لومړی ځل دی یوه ښځینه ستورمزلې سپوږمۍ ته ځي او ورسره په اول ځل یو تورپوسته انسان هم سپوږمۍ ته ځي. دا هغه راکټ دی چې سپوږمۍ ته د تللو کسانو لپاره برابر شوی و او تر اوسه پورې تر ټولو قیمتي او قوي راکټ ګڼل کیږي. په اصل کې دې ته سپیس لانچ سیسټم هم وایي. د راکټ دواړو خواو ته دا سپینې برخې د راکټ بوسټر په نوم یادیږي چې راکټ سره په اولو 2 منټو کې کومک کوي چې فضا ته پورته شي. دا نارنجي برخه د راکټ تر ټولو اصلي او مهمه برخه ده چې تقریبا 98 متره لوړوالی لري. یعنی په عامه اصطلاح کې ووایو د 10 منزلونو ودانۍ عمره دا اوچت دی.
او تقریبا 3 میلیونه کیلوګرام وزن هم لري. د دې راکټ ډیره برخه د تیلو د ټانک حیثیت لري او له هایدروجن او اکسیجن نه ډکوي. د همدې راکټ په بیخ کې 4 انجنه موجود دي او کله چې فضا ته له پورته کېدو 2 دقیقو وروسته د سنګ 2 بوسټرې له منځه لاړې شي نو دا 4 انجنه له راکټ سره کومک کوي چې فضا ته یې ورسوي. خو دا راکټ په نهایت تیز رفتار سره فضا ته حرکت کوي. په یو سکند کې 6 میله مزل کولی شي. یعنی که څوک له امریکا نه په دې راکټ کې حرکت وکړي نو په 11.5 منټو کې به فرانسې ته ورسیږي او له ټولې دنیا نه په 6 دقیقو کې یو ځل تاوېدلی شي. د راکټ په سر کې دا برخه د اوراین کپسول په نوم یادیږي چیرته چې انسانان ناست دي. جالبه دا ده چې دا ټول راکټ یوازې تر 8.5 دقیقو پورې مزل کوي او نور له کپسول نه جدا کیږي او ځمکې ته راښکته کیږي. له دې وروسته بیا د کپسول په خپله لاندنۍ برخه کې هم داسې سیستم لري چې په وسیله یې په فضا کې حرکت وکړی شي. په دې منځنۍ برخه کې ستورمزلي ناست دي او دا هماغه یوازینۍ برخه ده چې له ماموریت بشپړولو وروسته بیرته باید ځمکې ته هم راستنه شي. دا اول ځل دی چې په دې کپسول کې د ستورمزلو لپاره یو تشناب هم جوړ شوی دی. نو دا راکټ د اپریل په 1 نیټه د امریکا د فلوریډا ایالت د کینیډي فضایي مرکز نه فضا ته پورته شو او ټیک له 8.5 دقیقو وروسته د دې کپسول کار شروع شو. دې کپسول اوله دوره د ځمکې سطحې ته نږدې ووهله او دا په دې خاطر چې وکتل شي په سیستم کې خو به کوم مشکل نه وي. ورپسې یوه بله نسبتا اوږده دوره له ځمکې ګرچاپېره ووهله او دا ځل هم ولیدل شول چې په سیستم کې کوم مشکل نشته دی او بالاخره کپسول د سپوږمۍ په طرف حرکت شروع کړ تر څو له ځمکې نه تقریبا 2,53,000 میله لرې د سپوږمۍ شاوخوا ته ځان ورسوي. دا انسانان تقریبا په 6 ورځو کې تر سپوږمۍ رسیږي او له سپوږمۍ نه د یوې دورې وهلو وروسته بیرته ځمکې ته راستنیږي. خو دا ځل دغه انسانان د سپوږمۍ شاوخوا هغو برخو ته هم ځان رسوي چې تر اوسه هیڅ انسان ورته نه دی رسېدلی. فضا ته له پورته کېدو 1 ورځ وروسته هغه وخت چې دغه ستورمزلي سپوږمۍ ته په لاره و په ځمکه کې د بېلابېلو خبریالانو پوښتنو ته ځوابونه هم وویل. دوی وویل چې د دوی په فضایي بیړۍ کې یوازې د تشناب ستونزه رامنځته شوې وه چې بیرته یې په خپله حل کړله. دوی خوشحاله او راحته ښکارېدل چې د یو داسې ماموریت لپاره د سپوږمۍ په طرف روان دي چې شاید په راتلونکي کې د انسانانو لپاره په سپوږمۍ او له سپوږمۍ ورهاخوا هم د تګ زمینه برابره کړی شي. Tell them about this particular mission and why it's so important. We launched yesterday. We have a lot of mission left ahead of us, and so I really want to tell them to stay tuned and keep tabs on what's going on. NASA's doing a great job of communicating all the things to come. خو پوښتنه دا ده چې ولې په فضا کې د انسانانو لپاره سپوږمۍ ډیره زیاته مهمه ده. اصلا د سپوږمۍ ټول جوړښت دا ډول دی چې د ځمکې 4مې برخې عمره کوچنۍ ده. په ځینو ساحو کې د واورو غرونه دي او همدې واورو انسانانو ته هیلهمندي ورکړې چې همدا یخونه په اکسیجن او هایدروجن باندې بدلیدلی شي او د انسانانو لپاره د ژوند زمینه هم برابرولی شي. د سپوږمۍ په ځینو برخو کې شدیده یخني او په ځینو ساحو کې شدیده ګرمي هم احساسیږي. همدارنګه سپوږمۍ د ځمکې 6 چنده کمه د جاذبې قوه لري او په همدې خاطر که څوک ورشي نو هلته به له یو ځای نه بل ځای ته په جمپونو باندې حرکت کوي. ساینسپوهان اټکل کوي چې شاید دا سپوږمۍ تقریبا 4.5 میلیارده کاله مخکې د ځمکې یوه برخه وه او هغه وخت چې له ځمکې سره یو لوی جسم ټکر وکړ او د ځمکې نه یې ځینې ټوټې جدا کړې نو په فضا کې دا ټوټې بیرته رایوځای شوې او سپوږمۍ ترې جوړه شوه. خو دا هر څه د اټکل په بنیاد یو ضرور نه ده چې همدا د حقیقت وي. په اصل کې زموږ په شمسي نظام کې تر اوسه پورې 891 بېلابېلې سپوږمۍ پېژندل شوي دي او په دې ټولو کې دا سپوږمۍ یوازې د ځمکې سپوږمۍ یادېږي چې همیشه له ځمکې شاوخوا گردش کوي. او جالبه دا ده چې سپوږمۍ هم په هماغه طرف او هماغه سپیډ کې چورلیږي په کوم طرف او سپیډ کې چې ځمکه چورلیږي. نو په همدې خاطر موږ ته همیشه د سپوږمۍ یو طرف ښکاري او هغه هم تر ټولو هغه نږدې طرف وي. خو مهمه دا ده چې سپوږمۍ انسانانو ته تر ټولو په نږدې ساحه کې پرته ده چې تقریبا 2,38,855 میله له ځمکې نه لرې ده او انسانان کولی شي چې ځان ورته په اسانۍ ورسوي.
په همدې خاطر ساینسپوهان وایي چې سپوږمۍ ته د انسانانو سفر له یوې خوا ارزانه تمامیږي او له بلې خوا اسانه او خوندي هم دی او که انسانان یو ځل سپوږمۍ ته ځان ورسوي نو دا به د ټکنالوژۍ او د انسانانو د پرمختګ په برخه کې یوه تر ټولو غټه لاسته راوړنه وي. انسانان به په دې وتوانیږي چې له ځمکې نه بغیر په یوه بله برخه کې هم د اوسېدو زمینه برابره کړي او پوهیږئ سپوږمۍ ته د دې سفر اصلي هدف هم همدا دی چې دا 4 کسان د سپوږمۍ شاوخوا ساحو کې معلومات ترلاسه کړي چې کوم ځای د انسانانو د اوسېدو لپاره مساعد دی او له کوم لارو چارو نه په استفاده کولی شي چې انسانان دلته ځانونه راورسوي. یعنی دوی به د راتلونکي 2022 کال کې د یو بل میشن لپاره زمینه برابره کړي او بالاخره په 2022 کال کې به انسانان په رسمي ډول یو ځل بیا د سپوږمۍ په سطح باندې قدم کېږدي او له همدې سره به انسانان په سپوږمۍ کې د ځان لپاره یوه دایمي اډه هم جوړه کړي. د ناسا په وینا که چیرته په سپوږمۍ کې دوی یوه اډه جوړه کړی شي نو دا به انسانانو ته زمینه برابره کړي چې په 2013 کلونو کې بالاخره مریخ ته په اسانه ورسیږي او دوی پلان لري چې مریخ ته د انسانانو تګ راتګ هماغسې عادي کړي څنګه چې اوس نړیوال فضایي سټیشن ته دی. نو ناسا په دې خاطر چې خپله ټوله توجه سپوږمۍ او مریخ ته واړی په فضا کې دغه نړیوال فضایي سټیشن نور له منځه ځي. ټاکل شوی چې په 2013 کال کې دا فضایي سټیشن له 10 کلونو وروسته نور له کاره ولویږي. د دې نیمایي برخه به په فضا کې وسوځېږي او نیمه برخه به د سپیس ایکس لخوا ځمکې ته راښکته کړی شي. که تاسو د نړیوال فضایي سټیشن په اړه زموږ پخوانی ویډیو نه لیدلې دلته وګورئ. ما د فضا او د کائناتو په اړه بېلابېلې نورې ویډیوګانې هم جوړې کړي دي. که تاسو نه یې لیدلې زموږ په یوټیوب چینل کې حتما وګورئ او که چېرته بیا هم کومه پوښتنه در سره پاتې موږ ته یې په لاندې کمنټ کې ولیکئ. زه به کوشش وکړم چې ټولو ستاسو پوښتنو ته په راتلونکو پروګرامونو کې ځواب ورکړم. د دې ویډیو د ثبتولو په وخت کې سپوږمۍ په طرف روان شوي انسانان لا هم په فضا کې دي او بیرته نه دي راستانه شوي، خو دا چې دا انسانان بیرته له فضا نه څومره بریالي او څومره ناکام راستانه شول هغه به له دې وروسته چې کومه ویډیو زموږ راځي په هغې کې درته تشریح او روښانه کړو. دا وه زموږ د دې اونۍ خپرونه. هیله ده چې دې ویډیو به تاسو ته د فضا او د کائناتو او په ځانګړي ډول د سپوږمۍ په اړه معلومات درکړي اوسي. تر بلې خپرونې د الله په امان.